السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ګوري خیبر نیوز او زم طیبہ طیبہ راځي چې نظر اچو پسر خبرونو आर्टिकल द्रेश पेतम ए तरशी फैसले खिलाफ नजरसानी केस समात अदालत द नजरसानी दरखास्त न मंजूर करी दी अक्सरियती फैसला कलदम गर्जवले दा सुप्रीम कोर्ट मुख्तसर फैसला जारी करे दा फैसला बेंच के शामिल पिंजा वणु जजानों पर मुतफिका तो गवर करे दा अदालती फैसले तरमखा द सियासी पार्टी न मुनहरिफ अराकीन वोट बशुमेर लिखेगी द उमर अता बंदयाल अदालत लखवा अवरे वलिशवी फैसला पिंजा कसीजा बेंच खत्म करे दा د اسلام آباد درې وړو وکلا تنظیمونو د آئینی ترمیم خلاف د مزاحمت اعلان کړی دی های کورٹ بار ډسټریکټ بار او د اسلام آباد بار کونسل عہدیدارو ویلي چې حکومت د خپل ذاتی او سیاسي مفادو لپاره آئینی عدالت قائمول او د عدلیه په ازادي حمله کولو کوشش کوي وکیلانو د مجوزه آئینی ترمیم خلاف د ګل په ورځې د آل پاکستان وکلا کنونشن منعقد کولو اعلان کړی دی سینیٹر فیصل وابدہ ویلی چے پی ٹی آئی ملک کے دا انتشار سیاست شروع کھڑے دے خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی مین گنڈا پور دا امن و امان حالات خراب اول غواڑی فیصل وابدہ وائی چے پی ٹی آئی دا احتجاج پر نوم دا لاشون دا غرزول و پالیسی خلا کھڑے دا اسلام آباد پر ڈی چوک کے ہم دا درنے پر نوم انتشار خوری بائی چے عدلیہ دا دے معاملو نوٹس واق لے پی ٹی آئی احتجاج حکومت اسلام آباد مکمل سیل کولو فیصلہ کھڑے دا ذرائع وائی چے سبا ڈی چوک کے دا پی ٹی آئی احتجاج لوجے ضلع انتظامیہ پر مختلف اقدامات و غور شروع کرے چے پکے دا پارٹی مہم مشران او کارکنان گرفتار اول ہم شامل دے خیبر پختونخوا حکومت دا احتجاج لپارا تیاریاں شروع کری دی وزیر اعلی گنڈا پور خبرداری ور کھڑے دا کچرے دا پی ٹی آئی دا قافلو لار نیولو کوشش شو نو خطرناک نتیجے بہ رامخ تشے پنجاب حکومت لاہور کے شپک برز لپارہ دفعہ یو سل سلور سلوخت نافذ کرے دا داخلہ محکمہ ترمخہ دا لاہور انتظامیہ پر سفارش دا امن و امان قیام او دا اولس تحفظ لپارہ اتم اکتوبر پورے دفعہ یو سل سلور سلوخت نافذ کرے شوے دا پر جلسو جلوسونو اور ریلیانو وستلو باندے بندیس دے بلخوا میاوالی کے دا دفعہ یو سل سلور سلوخت پر خلاف ورزی دا پی ٹی آئی سلوخت نزیات کارکنانو خلاف مقدمہ درج شوے دا اسلام آباد سیشن کورٹ دا پی ٹی آئی بانی او بشرا بی بی عبوری ضمانت کے یوشتم اکتوبر پورے توسیع کرے دا جج افضل مجوکا دا پی ٹی آئی بانی خلاف شپگ مقدموں او دا بشرا بی بی خلاف جوا مقدمے سماعت کرے عدالت دا پی ٹی آئی وکیل سلمان صفدر پر نورو کے سنو کے مصروفیات لوجے دا دے مقدمے سماعت یوشتم اکتوبر پورے زندہ والے دے دا پی ٹی آئی مشرانو خلاف نہم مئی مقدموں متعلق کیس سماعت شوئے د اسلام آباد طرح گرئی مخنوی عدالت د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی بن گنڈا پور وارنٹ گرفتاری برقرار ساتلو حکم کھڑے دے جج طاہر عباس سپرا د دے مقدمے سماعت کھڑے دے عدالت د پی ٹی آئی غڑے عمر تنویر بٹ اشتہاری گرزولو کاروائی منظوری ہوں ورکھڑے دا عدالت پر یوشتم ستمبر د علی بن گنڈا پور وارنٹ گرفتاری جاری کھڑی ہو وزیر اعظم شہباز شریف سرا د ملیشیا ہم منصب داتو سری انور ابراہیم ملاقات کرے دو اڑخیز اڑی کو مختلف شعبوں کے باہمی تعاون پر اختیا او سیمے سیکیورٹی پر معاملوں خبری شوی دوڑو ملکوں ترمنز وفدوں پر صدا مذاکرات تجارت سرمایہ کارے او نور و شعبوں کے تعاون پر معاملوں خبری شوی وزیر اعظم ہاؤس تپرا تک دا ملیشیا وزیر اعظم تا گارڈ آف آنر زمرا دکھائے شوائے دے دا اڈیالہ جیل بے درک ڈپٹی سپرینٹینڈنٹ محمد اکرم اسسٹنٹ سپرینٹینڈنٹ ریاض او دو وارڈنز دا نوکرو نہ برطرف کرے شوی دے دا پنجاب سیکرٹری داخلہ دا دے افسرانو دا برطرفی نوٹیفکیشن جاری کرے دے نوٹیفکیشن ترمخہ دا جیل دا ننا دا یو ذہنی مریض قیدی دا قتل تحقیقات کون کی انکوائری کمیٹی رپورٹ پر اینا کے دغا کسان دا نوکرو نہ برخاست کرے شوی دے پیښو
पेखवर हाईकोर्ट द सिक्योरिटी अंदेखनो लवजे द जिनूबी वजीरस्तान आउ टांग टोल अदालतों ने डीआई खान का मुंतकिल कवलो हुकुम कराए दे जराय वाई चे टांग का वजीरस्तान के पजजानो द हमलो अवधि इलाकों के बदमनी वाकियात लवजे द हाईकोर्ट चीफ जस्टिस और नूरो जजानो व मुतफिका तो गदे मंजूरी वर्खेड़े दा जुडिशल अफसरानों त डीआई खान की कार कवलो हिदायत शवे दे पेखबर के सरकारी मुलाजमिनों पर रूप के डाकुआनों कार्रवाई खड़े दा केनाल टाउन के द यव जरगर द कोर ने यव सल द्रे सलवेख्त तोला सरजर लस लख रुपये मोबाइल और कीमती गड़े लुटकड़ी दी पुलिस द पेख एफआईआर दर्ज करे दे और पलटने शुरू करी दे आईएमएफ मिशन चीफ नॉर्थन पोर्टल वेली कचेरे पाकिस्तान पर ईमानदारी सरा मुआशी तजावीजों बांधे अमल को नो आईएमएफ सरा रवान प्रोग्राम आखरने साबित देशे अमरीकी यूए खबरी इदारे सरा मरक के नॉर्थन पोर्टल द पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम स्तायना करे खो स्पेशल इकोनॉमिक जोन तक खसूसी रियायतों वर्कवल मुखालिफत करे दे आर्टिकल द्रेश पेतम तशरी फैसले खिलाफ नजरसानी के समात शवे दे अदालत द नजरसानी दरखास्तों ने मंजूर करी दी अक्सरियती फैसला का लदम गर्जवले दा सुप्रीम कोर्ट मुख्तसर फैसला जारी करे दा फैसला बेंच के शामिल पिंजवड़ो जजानों पर मुतफिका तो गवर करे दा द दे के समात आओ द दरखास्तों मंजूरी पर अड़ावा मुंग राय अखलू द बैरिस्टर अली गोहर जी बैरिस्टर सेफ दे फैसले पर हक लाता सुसराय लड़ाई گورے جی چکم پورے دے فیصلے تمون گورو ندا فیصلہ مخ کے نہ پتا و تقریبا ہر چاہتا چ سو کم قانون سر الگ دے تعلق ساتھی دا آیا وکیل دے یا جج دے یا ایون دا قانون طالب علم دے اگی تا پتا ہو چ سو فیصلہ با راضی زکا چ دا بینچ پ کم تو گا جوڑ وہ او پس کم طریقہ دا پروسیڈنگز روانو دا دے معزز سپریم کورٹ ناغی نا ہر چاہتا دا دیر کلیرو چھ فیصلہ با عمدہ رازی صرف دعوی چھے اب رنبیزل چھے کلا بینچ جوڑ شو داغے کمیٹی دا چھے کما نوے کمیٹی جوڑا شوے دا پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس نا بعد چھے کم کہ جسٹس امین الدین سے ممبر جوڑ کلے شو اور منی بختر سے اوہ تلے شو اگے نا پس دا دے فیصلے کو دا لیگلی ساؤنڈم بھی خود دے کے قانونی سوکم دا دے چھے دا بینچ چکم تشکیل ہو اگا ٹیک نہ ہو دے بینچ تشکیل نہ پا دا ایکٹم اگینسٹ دے چکم پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ دے بیا چکم دا اولس ممبران و جج چکم فل کورٹ فیصلہ ورکڑے و پریکٹس اینڈ پروسیجر باندے دا اغیم اگینسٹ دے زکا چے کم کمیٹی کانسٹیٹیوشن پکار وا پکم اتوگا پکار وا او اگے کے کم ممبران پکارو نا اگا پا دے کے نو نور چکم دا 63A تشریح خبر دا نہ چې کله دا پړم بي ظلم دا فیصله راغله وا په هغه باندې د ټولو خلکو هم دغه دغه چې دا آئین دوباره لیکلو کوشش کړي شوی دی فیصله باندې خو چې په پس منظر کې موږ ګورو نه د آئین چې کم د کمانډ دی د هغه مطابق بالکل دا ټیکوا ځکه چې یو کس د خپل 63A لاندې د خپل پارټي د ډیسیژن اگینست ووټ نشي ورکول نه دا هغه ووټ ته بیا کنسیډر ولی شي زکه چې هغه ووټ کنسیډر کیږي نه هغه سره خو هارس ٹریڈنگ چې کوم دا موږ وایو چې پارلیمنٹیرین واغستل شي او پیسو باندې واغستل شي یا په زور زبردستی هغه باندې ووټ ورکول شي نه هغه خپل حیثیت چې کوم دی د 63A هغه بالکل ختم شي صرف دغه یو سیس پاتې شو چې هغه به ډیسکوالیفای کیږي او دا هغه ووټ په بیا هم کاونټ کیږي نه چې دا هغه ووټ کاونټ کیږي نه غیر قانوني کار چې کوم کې دلو اخو او شو چې او شو نہ داغے نہ پستے اگر وہ ڈسکوالیفائی شی